چا ویل ستا نه بغیر زړه ورانېږي په یو هندو بړخیله نه ورانېږي ستاسو شودو ته مستوي سونه ویل زموږ په لپو کې اوبه ورانېږي. السلام علیکم ملګرو، زه هایون یم، یو ځل بیا د هایون ټي وي نه تاسو سره مخاطب یو. څنګه چې تاسو ته معلومه چې هایون ټي وي تاسو له دغه ادبي پروګرامونو وروړي او داسې ادبي شخصیات تاسو سره مخاطب کوي چې هغه د شعر او ادب سره تعلق ساتي. نو په دغه کې پیژندل شوي نوم دوی سره خو زموږ ډېرې مرکې شوي، خو چونکې ستاسو بار بار غوښتنه باندې بیا یو ځل د منظر صاحب خواله راغلي وو، نو منظر صاحب په خپل پروګرام کې درته هرکلی وایو او ډېره مننه. السلام علیکم، ډېره مننه ستاسو هم د هایون ټي وي او بیا عزیر به ستاسو د ملګرو ډېره مننه کوم چې د هایون ټي وي او عزیر به ستاسو د ملګرو مننه کوم چې په یو ټلیفون راځي او وخت به وخته او وخت نه ګوري، موسم ته نه ګوري. نو ډېره مننه کوم ملګرو ته هم وایم چې داسې معیاري او داسې چې هغه د پښتو وي په هغې کې داسې لکه دا نن سبا چې کوم په دې میډیا باندې دي که نه بازاري لفظونه دي او بازاري خبرې دي او بازاري تصویرونه دي، دا پې نه وي. نو هغه چینلونه چې کوم دي، هغه پیجونه چې کوم دي، هغه خوښ کوي، هغه مخکې کوي، هغې ته راشئ. نو غواړو چې هایون ټي وي ته هم دا ملګري په مینه راشي. کیلیفورنیا بلکې نه پنسلوینیا کې په امریکا کې زما یو رور دی کاشف رور ته به یو کلام ډالۍ کومه. درد مې داسې د ځیګر نه څوک راکاږي لکه سم مې د پرهر نه څوک راکاږي. چینی چرته دی چې شور به د اوبو وي او چې څانګې به د غر نه څوک راکاږي. په غوږونو کې مې ستا د بنګړو شور دی که زنځیر زموږ د ور نه څوک راکاږي. سیلی نشته او اسمان ته دوړې خیږي، شهیدان به د سنګر نه څوک راکاږي. نن مې هسې وینه ګرمه ګرمه کېږي، شین خالی به د څادر نه څوک راکاږي. پنډتانو د رام رام چغې شروع کړې، سومنات به د مندر نه څوک راکاږي. پنډتانو د رام رام چغې شروع کړې، سومنات به د مندر نه څوک راکاږي. په کنډو وریځې وپړه کېدې خیر شه، د چم کونډه به د سر نه څوک راکاږي. په کنډو وریځې وپړه کېدې خیر شه، د چم کونډه به د سر نه څوک راکاږي. حیا خیر دی خو پرده مه کوه پیغلې، پلوشۍ به بیا د نور نه څوک راکاږي. د پامیر زمري ببر ولاړ دي، زخمي باز په د وزر نه څوک راکاږي. اور چې واخیستو د سوات غرونو واوره، اور چې واخیستو د سوات غرونو نو واوره، دا به حق د پېښور نه څوک راکاږي. او راشئ خلکه راشئ خلکه چغې اورم، ګلندامه به منظر نه څوک راکاږي. دا مظاهره اډو په کار نه ده. په پنسلوینیا کې کاشف خان زما رور دی، هغه ته به ډالۍ کوم، وایي دا مظاهره اډو په کار نه ده، اوږو ته میله اډو په کار نه ده. شي سړی د هر سړي دښمن پکې، حقه فیصله اډو په کار نه ده. څنګه څوک یوه څادر کې پټه کړي مخ ته، خو څنګه څوک ډیوه څادر کې پټه کړي مخ ته، خو پرده هډو په کار نه ده. او کم دی ګنې مونږ کې د پښتو خمار، مونږ ته خو نشه هډو په کار نه ده. او اوس خو مې ایمان شو د جانان مینه، اوس خو ته توبه هډو په کار نه ده. یاد په تلاوت کې جانان وساته، بیا یې ترجمه هډو په کار نه ده. یاد په تلاوت کې جانان وساته، بیا یې ترجمه هډو په کار نه ده. یو خال شماره په مزه مزه، دویمه وظیفه هډو په کار نه ده. یو خال شماره په مزه مزه، دویمه وظیفه اډو په کار نه ده. قبر په کردار د عمل ښکلی کا، بره پې جنډه اډو په کار نه ده. قبر په کردار د عمل ښکلی کا، بره پې جنډه اډو په کار نه ده. کور په اتفاق جوړیږي، یاد لره شل ټنه سریا اډو په کار نه ده. کور په اتفاق جوړیږي، یاد لره شل ټنه سریا اډو په کار نه ده. زده شو په دیوال د اوړېدو هنر، کور ته دروازه اډو په کار نه ده. سرم زما ما ته اوس پې پوه شومه، ما نه خو ګیله اډو په کار نه ده. بس یوه سجده خو د یقین چې وي، دوه ځله سجده اډو په کار نه ده. بس یوه سجده خو د یقین چې وي، دوه ځله سجده اډو په کار نه ده. جوخته شه شیطان ته لاره بنده که، منځ کې فاصله اډو په کار نه ده. او کلي سره کلی درنه نه کېږي، تا سره رشته اډو په کار نه ده. ما خو هر غزل په جانان ختم کړو، بله قافیه اډو په کار نه ده. غم خادي منظره د پښتو نه دي، کلي کې اجره اډو په کار نه ده. وایي محبت شخړې کشالې نه لري، شر نه لري. محبت شخړې کشالې نه لري، شر نه لري. جنگ دی منم خو داسې جنگ دی چې سنګر نه لري. هلته مایل شي خودکشۍ ته شنه توتیان په غنو. ننګیال صاحب هلته مایل شي خودکشۍ ته شنه توتیان په غنو، چې د کوم کلي غرونه غاړو کې نختر نه لري. بې اجازته ورځه
څه تپوس او څه پوښتنه بې اجازته ورځه څه تپوس او څه پوښتنه دا میلمه دوست دی چې د زړه د کوڅې ور نه لري ته دروغ وایه او قسم خوړل پې ماته پرېږده ته دروغ وایه او قسم خوړل پې ماته پرېږده کافر به څوک وي چې به ستا په خوله باور نه لري د مینې بوت مې د زړه کور کې ځکه ودرولو د مینې بوت مې د زړه کور کې ځکه ودرولو چې د چا خدای مناسب نه ده چې مندر نه لري ته ټوپک راکه ما نه دا بېغیرتي نه کېږي ته ټوپک راکه ما نه دا بېغیرتي نه کېږي سپوږمۍ د څوارلسو پوره شوه او څادر نه لري فرښتې ویرېدې خدای ته په دربار کې وایي یو شهید قبر نه راپاڅېدو چې سر نه لري فرښتې ویرېدې خدای ته په دربار کې وایي یو شهید قبر نه راپاڅېدو چې سر نه لري او په داسې شپه مې شوګیره راغله چې ستوري نه وو په داسې شپه مې شوګیره راغله چې ستوري نه وو کټ نه په داسې سهار پاڅېدم چې نور نه لري او یا پې عادت شم یا شراب په خپل شباب کې نه دي یا پې عادت شم یا شراب په خپل شباب کې نه دي خبره دواړو کې چې هر څه د اثر نه لري او بزدل مې مه ګڼئ خو مرګ نه ځکه رستو شمه بزدل مې مه ګڼئ خو مرګ نه ځکه رستو شمه چې ګلندامه خو به مړه شي چې منظر نه لري